tasu.lspacepakhtosarayast.nuri.kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri سلامونه ستړي مشه نن پنځشنبه د 2024 کال د نوومبر د میاشتې 28 منېټه ده چې د لندې د میاشتې 28 منېټې سره برابرېږي او تاسو له اسپیس پښتو څخه د نن ورځې لاند خبرونه اورئ. د استرالیا فدرال حکومت غواړي مشرانو جرګه د کال په وروستۍ ناسته کې څلوېښت لایحې تصویب کړي. دا به په مشرانو جرګې کې د نورو ملاتړ ته اړتیا ولري ترڅو بحثونه کم کړي او مستقیم رای اچونې ته ولاړ شي. په داسې حال کې چې د یو شمېر لایحو لپاره د خپلواکو سناتورانو ملاتړ شتون لري، ډیری لایحې به د اپوزیسیون ملاتړ ته اړتیا ولري. د اپوزیسیون د خزانې وینده انګس ټیلر وایي چې دوی له لیبر ګوند سره کار کوي. په زرګونو لبنانیان د اسرائیل او حزب الله ترمنځ د جګړې د پای ته رسولو لپاره د اوربند له پلي کېدو وروسته بیرته خپلو کورونو ته ستنېږي. اوربند به په مستقیمه توګه په غزې کې د اسرائیلو په جګړه اغیزه ونه کړي، مګر د متحده ایالاتو ولسمشر جو بایدن وایي چې متحده ایالات به په سیمه کې د دښمنۍ د پای ته رسولو لپاره یو بل فشار راوړي. حماس وای غواړي په غزې کې هم ورته اوربند وویني، خو د اسرائیل غوښتنې ردوي. د اسرائیل د پاوز لوی درستیز جنرال هرزی حلوی خبرداري ورکوي چې د حزب الله هر هغه عسكر چې په لبنان کې اسرائیلي سرتیرو ته نږدې شي برید به پرې وکړي. د پاکستان د تحریک انصاف ګوند په اسلام آباد کې خپل لاریون د لند محل لپاره ځنډولی دی، په کوم کې چې شپږ کسان وژل شوي دي. په اسلام آباد کې په زرګونو مظاهره کوونکي د پخوانی لومړي وزیر عمران خان د میرمنې بشرا بیبي په مشرۍ د یوه کاروان په توګه راغونډ شوي و چې له ګڼو امنیتي خنډونو څخه په تیریدلو سره یې غوښتل د ښار د سخت کلابندۍ ریډ زون ته ورسیږي، چیرې چې مهمې حکومتي ادارې او بهرني ماموریتونه شتون لري. په داسې حال کې چې لاریون پای ته رسیدلی، د اسلام آباد د پولیسو مشر محمد علي رنداوه وایي ټول هغه سړکونه چې پلازمینه د هیواد له نورو برخو سره نښلوي بیرته پرانستل شوي دي. د افغانستان د 19 کلنو ځوانانو لوبډله بعد آسیا د 19 کلنو ځوانانو په جام کې ګډون وکړي. دغه سیالۍ سبا د نومبر په 28 نیټه په متحده عربي اماراتو کې پیلېږي. افغان ځوانان به په دغه جام کې خپل سفر د بنگلاديش د 19 کلنو ځوانانو پر وړاندې په لوبه پیل کړي. د افغانستان د 19 کلنو ځوانانو لوبډله په داسې حال کې په دغو سیالیو کې ګډون کوي چې تیر ورځ یې له پاکستان څخه د لوبې په ګټلو سره درې اړخیزه لوبلړۍ په خپل نوم ثبت کړه. دا و د نن ورځې لنډ خبرونه چې ما مجيب منیب تاسو ته وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت ولرئ. اس پی اس پښتو په فیسبوک کې ټاکې پلی مطلب یو پک پلی نظر ور کړی او له نورو سره شریک کړئ.